دا مشرق ټي وي او رسپانې د ټول ټیم د لخوا د دنیا په ګډ ګډ کې اوسیدونکو مسلمانانو ته د لوی اختر لوی خوشحالۍ ډېرې ډېرې مبارک شه. الله پاک دې وکړي چې دا اختر د ټول دنیا مسلمانانو دپاره د امن خوشحالۍ او سوکالۍ سبب وګرځي. قدرمنو، نن د ټول ملک په شمول خیبر پښتونخوا په زیاتره ضلعو کې د لوی اختر خوشحالۍ په مذهبي عقیدت او احترام سره لمانځلی شي. د سهار لمونځ په وخت د ملک د ترقۍ او خوشحالۍ دپاره خصوصي دعاګانې شوي دي. دې سره د صوبې په لویو وړو ښارونو کې د اختر د لمونځ لوی واړه پسلګونو اجتماع تر سره شوی دی. د اختر د لمونځ نه پس ماشومان او مشران او زنانه ټولو یو بل ته د لوی اختر مبارکي ورکړي دي. او فرزندان اسلام د سنت ابراهیمی ادا کولو کې مصروف شوی دی. بلخوا په کورونو کې د میلمنو د راتک سلسله جاری ده او ماشومان هم د قربانۍ د پاره ښه پرجوشه په نظر راځي. د جمرود په مختلفو علاقو کې د لوی اختر مونځ ادا کړی شوی دی. په مختلفو علاقو کې په عیدګاهونو کې د لوی اختر د مونځ اجتماع ترسره شوی دی. د ټولو لوی اجتماع په ټیډي بازار کې ترسره شوی دی، چېرته چې د سکیورټي سخت ګامونه پورته کړی شوي. د اختر د مونځ نه پس خلکو یو بل ته مبارکۍ ورکړي دي او د سنت ابراهیمی په پوره کولو کې مصروف دي. دا وخت مونږ سره دغلته نه زمونږ نماینده ساجد کوکی خیل په ټلیفون لاین موجود دی، تفصیلات یې اخلو. جی ساجد، څه تفصیلات دي؟ جی خیر رحمان، اول خو د مشرق ټلویزیون کتونکو اوریدونکو ته د جمرود له طرفه او ټول سټاف طرفه د غټ اختر مبارکانه ویو. ډیره مهرباني تاسو ته مبارک وي. مهرباني، شکریا. په جمرود مختلفو علاقو کې چې کوم د لوی اختر لمونځ دی هغه ادا کړی شوی دی. په ټولو نه غټه چې کومه عیدګاه وه هغه په جمرود ټیری بازار او غونډي کې جوړه کړی شوې وه، چې په هغه کې په زرګونو خلکو چې کوم دی کومه اختر لمونځ دی هغه ادا کړی شو. د سیکورټي د لمانځه په وخت کې د سیکورټي سخت انتظامات چې کوم دی هغه ادا کړی شوي وو. خواوشا 1500 نه تر 2000 پورې چې کوم پولیس اهلکار دي هغه په مختلفو چې کوم عیدګاهي پابندي سیکورټي سرانجام کړه. د دې سره په لمانځه کې چې کوم دی لمانځه نه بعد د ملکی سلامتی د امن خوشحالی او د استقام لپاره خصوصي دعاګانې وغوښتل شوې. د دې نه علاوه چې کوم د مخل چې کوم دی لمانځه نه پس بیا لاړل خپل کورونو ته او سنت ابراهیمی یعنې قربانۍ په کې مصروف دي. د موسم حوالې پر هم وایم چې موسم چې کوم دی هغه متدل دی. ګرمي چې کوم دی کمه شوې وه، وجه دا وه چې پرون سحر هم دلته باران شوی، نو چې کوم لمونځ دی هغه په ګوار چې کوم دی موسم کې هغه شوی. اوس هم په اسمان باندې لګې لګې وریځې راغلي دي او موسم چې کوم دی هغه متدله دی. ګرمي دومره نشته څومره چې څو ورځې مخکې وه. نو اوس خلک چې کوم دی په مختلفو حجرو کې په کورونو کې هغه لګیا دي خپلې قرباني کوي. ماشومان چې کوم دی او خلک چې کوم دی یو بل حجرو له روان دي مبارکیانې کوي. نو دا اختر چې کومې هلې ځلې دي هغه تر دې دمې روانې دي. د سیکورټي څه بندوبست دی ساجد؟ جی بالکل رحمان صاحب، په جمرود مختلفو علاقو کې چې کوم دی کومې غټې غټې عیدګانې وې هغوی ته دوی سیکورټي ورکړې وه او پولیس چې کوم اهلکار دي هغه چې کوم مختلفو چوکونو کې په بازارونو کې او کومې غټې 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 عیدګانې وې په هغه کې مامور شوي وو او کوم چې عیدګاه ته نوتل د هغه سخت تلاشیانې هم اخیستې. د دې نه علاوه چې کوم کور سکوله دي هغوی هم په سړکونو باندې ګشتونه چې کوم دی هغه وکړل او سیکورټي چې کوم دی کلک انتظامات کړي شوي وو. اکثر اوقات داسې وشي چې چونکې ګرمیم سیوا وه او خلکو څاروي نه اخیستي، نو نن هم خیبر ضلع کې دغه شانتې سلسله به شروع وي، منډۍ به وي، خلک به راځي څاروي بالي؟ بالکل، ډېرو خلکو چې کوم دی قرباني خو پرون مکمل کړې وي. یو نیم کس چې کوم پاتې وي هغه هم نن هم منډۍ نه چې کوم دی هغه سازي کړي شوي دي. جمرو د ګریسټیشن چې کوم هغه منډۍ وه هغه هم سهر آباد وه. شاکس کې چې کومه منډۍ وه هغه هم آباد وه. خو دومره خلک نه دي پاتې، یو 5% یا 10% به پاتې وي. هغوی هم نن به هم قرباني اخلي ځکه چې درې ورځې قرباني روانه وي. پهله ورځ هم خلک پسونه للوي، ځناور للوي، چې کوم غواګانې هغه للوي، نو سبا به هم للوي، درېیمه ورځې پورې دغه سلسله روانه وي. ډېره مهرباني ساجد د معلوماتو راکولو، د جمرود نه د اختر حال ویلو.